بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه ورځ مو شروع کړي او خوشحاله ژوند ولرئ خپل فامیلو سره. بیا خپل درس شروع کوو. نن اول سر کې لږ دغه تاریخ سره کار کوو، بیا ځو مخته. دلته تیرینۍ میاشت ده او دلته هغه میاشت چې راتلونکې ده. اوس کوم میاشت ده؟ اوس یونی ده. کوم کال ده؟ 2020. دلته د هفته ورځې دي: مانداگ، تیزداگ، اونزداگ، توشداگ او فریداگ. دغه ورځو کې مونږ یا کار کوو یا هم درس وایو، او دغه دوه ورځې چې ده مونږ په کور کې یو: لورداگ او سونداگ. اوس ګورو چې په مانداگ کې کوم تاریخ کوم ورځې راځي. په مانداگ کې یو اول تاریخ راځي، اتم تاریخ راځي، 15 تاریخ او 22 تاریخ پکې راځي. که زه اوس وایم نن کوم تاریخ ده، څه رقم موږ او تاسو پیدا کوو یا دغه تاریخ کولی شو چې ووایو. مثلا 2020 کال ده، 2020 یونی میاشت ده، نن سه‌شنبه ورځ ده او 23 تاریخ ده. سم شو؟ تاریخ 2020 یونی میاشت، نن ده سه‌شنبه 23 ده یونی. دا اوسو تاریخ او دلته هفته ده. کوم هفته ده نن؟ کوم هفته ده؟ دغه هفته ده شپږویشتم هفته ده. اوس د دې نه ځو یو ځینې سوالونه مو جوړ کړي ده، هغه سوالو سره کار کوو. دغه سوالو کې درې لغته ده چې تاسو هغې سره کولی شئ چې یو سوال جوړ کړئ. ډیر زیات نه ده، دا ټولې نوې نه ده. درې مختلف لغتونه ده چې دومره سوالونه ورځینې جوړ شوي دي. مثلا واد چی شي مانا ورکوي؟ چی شي؟ وار چیرته؟ نر څه وخت؟ دغه درې لغته ډیر مهم ده. دغه لغتونه تاسو حافظه کې مو وسپارئ چې تاسو اوسې کوئ چې یو نیم پلا ځینې سوالونه اوسې کوئ چې جوړ کړئ. مثلا ویلې ده اول سوال کې یا اول پوښتنه کې: واد یور دو؟ چی شي کوې ته؟ وار ار دو؟ چیرته یې ته؟ تاسو باید جواب ورکړئ. چیرته یې؟ کور کې یې؟ مکتب کې یې؟ بازار کې یې؟ باید تشریح کړئ. نر handler du mat؟ څه وخت خریداری کې خپل د ډوډۍ شیان؟ وار handler du mat؟ کوم جای نه یا چیرته نه، کوم جای نه ته خریداری کې خپل ډوډۍ. مثلا لیدل نه، ایکا نه، کوم بل مغازه نه. واد handler du؟ کوم شیان ته خریداری کې؟ مثلا چې خریداری ته ځی کوم شیان ډیر خریداری کې؟ واد äter du؟ چی شي خورې ته؟ چی شي خورې ته؟ مثلا نن غرمه ته چی شي خورې ته؟ باید اوسې کوئ چې تشریح کې. واد dricker du؟ کوم شی ته چیکې؟ کوم شی ته چیکې؟ مثلا کوم شی سره ډیر عادت یې؟ مثلا چای سره، شودې سره، کوم بل شی سره. واد tycker du om؟ چی شي دې خوښیږي؟ خوښیدل بل شی ده. دا چې چی شي خورې او چی شي چیکې دا بل خبر ده، او چی شي دې خوښیږي هغه بل خبر ده. مثلا یو شی یي چې موږ او تاسو ډیر خوښیږي، ولی هره ورځ شاید مو خورو، خو هره ورځ شاید مهیا نه. خو هغې په مورد کې تاسو باید خبرې اوسې کوئ. مثلا تشریح کې چې زه دغه ورځ کې دغه شیان خورم یا دغه شیان می خوښیږي.
دغه شی خورم دغه شی هم میخوخیږي. Vad äter inte? چیشی نخوری ته. چیشی نخوری ته. مثلا ځینې شیان ده چې د چا نه خوښیږي. هغه شیان وبخښئ هغه شیان چې ته نه خورې باید ووایې. مثلا مونږ او تاسو د خنزیر یا د خوک غوښه نه خورو، نو هغه ته وایې چې زه دغه شی یا äter inte باید تشریح کړې. Vad dricker du inte? کوم شی ته نه چکې. کوم شی ته نه چکې. Vad tycker du inte om? او چی شی دې نه خوښیږي. نه خوښیږي شاید مثلا تو شلغم می نه خوښیږي یا کدو می نه خوښیږي یا مثلا یو نیم څوک ده چې یو نیم شیان نه خوښیږي. دلته تاسو هغه تشریح کوئ سي. Ja, دغه و سوالونه مو اوس زو هلتید او دلتید کارخانگیانو ته. هغه کسان چې هلتید و دلتید ده دغه جای نه شروع کوي. دغه QR کود لري. ویل ده نن د اونسداگ 24 یونی چهارشنبه 24 یونی ده. svara på frågorna. جواب ورکړئ په سوالونه یا هم پوښتنې. Vad gör Johanna? چی کوي یوحنا؟ Var är Johanna? چیرته ده یوحنا؟ کوم جای کې ده؟ Vad är det för dag? کوم ورځ ده دا نن ورځ؟ دغه کیسه کې کومه ورځ ده؟ Vad är det för dag? کومه ورځ ده؟ Vem är Alex? څوک ده Alex؟ Alex څوک ده دغه قصه کې؟ Vad letar Johanna efter? چیشی لټوي یوحنا؟ چیشی پسې لټوي یوحنا؟ چیشی پسې لټوي؟ هلته قصه کې تاسو ته ویلې ده چې چیشی پسې ګرځي. Onsdag 24 یونی QR کود لري. چیشی کوي د ایما په مورد کې ده دا کیسه. ویل د لیسنا اول غوږ ونیسئ. rätt eller fel. وګورئ چې سم ده که غلط ده یا درست نه ده. صد کریس بیا په جای کې داسې یو چلیپا کېدی. که صحیح و دلته کېدی یو چلیپا، که غلط و دلته یو چلیپا کېدی. دلته هم دوه سوالونه ده د ایما په مورد کې. Vad äter Emma؟ وای چیشی خوري ایما؟ Vad äter hon inte؟ او چیشی نخوری ایما؟ یا د دلتید کارخانگیان هم دلته خلاصیږي او د هلتید دوام لري دغه صفحه کې. نن د اونسداگ 24 یونی نن چهارشنبه ده 24 یونی اوپتیدر. د یو جای د خلاصولو وخت. د خلاصولو وخت هر جای کې دلته سیبیدن کسته. مثلا د دواخانه یا درملتون اوپتیدر، د مکتب اوپتیدر، مثلا د یو مغازه دکان اوپتیدر. هر شی دلته اوپتیدر لري. مثلا د موزیم اوپتیدر. دغه سه اوپتیدر یعنی د خلاصولو وختونه. ګالری هغه جای ته وایي چې یو غټه جایی یا یو غټ کوټه پکې یو نیم تابلوګانې یو نیم شیان په نمایش ږدي خلک. سمه ده؟ ګالری. دا کوم ګالری ده چې پکې تابلو کوم شی ده چې نمایش ته یې کېښودل سوی ده. شاید مثلا زاړه موټرونه یا کوم بل شی چې نمایش ته یې کېښودل سوی ده. Ja, de galerien اوپتیدر څه وخت ده؟ måndag till fredag. د دوشنبه نه تر جمعې پورې 10 بجو نه خلاصیږي تر 8 بجې د شپې. lördag یعنی شنبه کې د 10 بجو نه خلاصیږي 10 د سهار نه خلاصیږي تر 8 یعنی تر 6 بجو در مازدیگر. söndag یا یک شنبه
12 بجو نه خلاصیږي تر 4 بجو د مازدیګر. سم سو؟ دلته QR کود لري، تاسو کولی سئ دې ته غوږ ونیسئ. ویل د titta på filmen اول فلم وګورئ. läs frågorna بیا پوښتنې ووایئ. svara på frågorna بیا جواب ورکړئ سوالو ته یا پوښتنې ته. när öppnar gallerien på tisdag وای څه وخت خلاصیږي دغه ګالري په سه‌شنبه ورځو کې. سه‌شنبه ورځو کې څه وخت خلاصیږي؟ د دوشنبه نه ویله چې تر جمعې پورې دغه بجې نه تر دغه بجې خلاصیږي. när öppnar gallerien på fredag څه وخت خلاصیږي دغه ګالري وای د جمعې په ورځ. när öppnar gallerien på söndag څه وخت خلاصیږي دغه ګالري یکشنبه کې څه وخت خلاصیږي. när stänger gallerien på onsdag او څه وخت بندیږي دغه ګالري د چهارشنبه په ورځ. när stänger gallerien på lördag څه وخت بندیږي دا ګالري په شنبه کې. när stänger gallerien på söndag څه وخت بندیږي دا ګالري یکشنبه کې. ښه کارخانګیان ما هم دومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. بیا هم که کوم سوال تاسو ته پیښیږي تاسو کولی سئ چې ما ته واتساپ کې زنګ ووهئ یا مسج کړئ. ښه ورځ ولرئ. خدای پامان.